أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زتوري عثمان خيل يم دا وقت ودان عثمان خيل سميلا وشو حکومت له پکار دي چې د یو خیستانه او کری ورکی او یو کواټر یو د پښتو ژبې منرمند او یو ښه د ورکی حکومت نه مونږه ماینده کو توره عثمان خیل ته منظور ده توریا صبر کوا مستادا مورے بس.